سلامونه دوستانو، یو ځل بیا ښه راغلاست. هیله لرم چې جوړ او روغ به یاست او ورځ به مو په خیر وي. په تېرو ویډیوګانو کې مو پر دې بحث وکړي څنګه کولی شو د فیسبوک غیر فعال ملګري په یوه کلیک سره لرې کړو او څنګه کولی شو د اډ فرینډ بټن په فالو بټن بدل کړو. د نن په ویډیو کې پر دې باندې بحث کوو چې زیاتره خلک د دې مشکل سره مخ چې کله دوی غواړي په پلی سټور کې یو اپلیکیشن ډاونلوډ کړي، نو دوی نشي کولی اپلیکیشن ډاونلوډ کړي، یعنې پینډینګ وي د دې اپلیکیشن نه ډاونلوډېږي. د نن په ویډیو کې ډېره اسانه او اسانه طریقه درښیم چې څنګه کولی شو د دې مشکل حل پیدا کړو. که چیرې تاسو ما چینل در اوسه نه وي سبسکرایب کړی، هیله ده چې ما چینل سره سبسکرایب کړئ ترڅو داسې نورې ویډیو چې تاسو پرې درورسیږي. د دې طریقې لپاره موږ اول باید سیټینګ ته ولاړ شو. سیټینګ ته ولاړ شو نو لاندې راته کېږي د اپس په نامه باندې یو سیټینګ دی، دا راخلاصو او بیا په پلی سټور پسې ګرځو. دغه زموږ پلی سټور دی، نو پر دې باندې کلیک وو او پر فورس سټاپ باندې پر دې باندې کلیک وو. فورس سټاپ پر دې چې مو کله کلیک ووالی بیا لاندې راته کېږي پر سټوریج باندې کلیک وو. کلیر کیچ پر دې باندې کلیک وو. بیا ځو خپل پلی سټور ته. که چیرې د دې طریقې څخه ستاسو مشکل نه وي حل سوی، یعنې بیا هم ستاسو پلی سټور اپلیکیشنان نه ډاونلوډوي، نو د هغه لپاره موږ ته ځو یو کوچنک سیټینګ دی هغه هم ورسره کوو. پر دا سره دغه باندې کلیک وو، لاندې راځو سیټینګ باندې کلیک وو. نیټورک پریفرنس پر دې باندې کلیک وو. اپ ډاونلوډ پریفرنس پر دې باندې کلیک وو. دلته موږ ته وایي تاسو غواړئ چې کوم اپلیکیشنان ډاونلوډ کړي په څه طریقې ډاونلوډ کړي، یعنې غواړئ د وای فای د طریقې ډاونلوډ کړي کله چې د وای فای سره کنیکټ شي، او یا هم غواړئ چې مثلا پر هر نیټورک چې یعنې که چیرې وای فای که چیرې د ټلیفون ډاټا یې مشکل نه لري، موږ ورته وایي چې پر هر نیټورک چې موږ مثلا انټرنیټ باندې موږ اکسس ورته وکړو پر هغه باندې تاسو ډاونلوډ کړئ. ډن وو. اټو اپډیټ اپس دا مشکل زیاتره خلک لري چې مثلا پلی سټور یې خپله د ځانه ډاونلوډینګ شروع کوي او شیان اپډیټوي، نو د هغه دپاره موږ ته باید همیشه دا چې دی ډونټ اټو اپډیټ اپس پر دې باندې کلیک وو. نو د هغه وروسته ستاسو پلی سټور د ځانه نوي شیان نه اپډیټوي. پر ډن باندې کلیک وو. بیا لاندې راته کېږو اباوټ ته، لاندې راځو اپډیټ پلی سټور پر دې باندې کلیک وو. آی انډرسټوډ. نو په دا طریقه سره موږ کولی شو چې خپل د پلی سټور مشکل حل کړو. ډیره اسانه او لنډه طریقه وه. د دې پوهېږئ چې کله تاسو غواړئ چې یو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ بې له ځنډه بې له کوم مشکله کولی شئ تاسو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. که چیرې مو ویډیو خوښه سوې وي ویډیو در سره لایک کړئ، شیر یې کړئ د نورو ملګرو پورې، او که چیرې تاسو در اوسه زما چینل نه وي سبسکرایب کړی، هیله کوم چینل در سره سبسکرایب کړئ.